بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو اوریدونکو سلامونه او نیک هیلې مو ومنئ. کوم چې دا وخت په بلوچستان کې د تیرو 50 ورځو څخه د پشکال د بارانونو لړۍ پیل شوې وه چې په دې کې تر لوکل خلکو یا د ځایي خلکو سره زموږ افغان کډوالو ته هم زیان واوښتی، خو یوه د کرامت یې بولئ، خرق العاده یې بولئ، یعنې د خدای ساتنه، مرګ ژوند دا دواړه چې دي دا د لوی څښتن تعالی د جانبه دي. په دغه 10 کاله یا 15 کاله کې چې موږ افغان کډوال کم ځای ته په داسې راننو کې میشت یو، د دغه سپین ږیرو په وینا او حتی د لوکل چې کوم شاوخوا خلک دي د دوی په وینا باندې تر اوسه پورې دومره بارانونه او دومره اوبه نه وي راغلي لکه دغه کم چې په دغه اوس کې پر 22 تاریخ او 26 تاریخ باندې راله. دا زموږ د سرنان د پنډغالي وت سایډ ته غټه روړه ده یا مانده دی، دا اوبه راتلې. یعنې دغه سپین ږیري مشران وایي چې په 10 کاله کې زموږ یا په 15 کاله کې زموږ نه په یادېږي چې دلته اوبه راغلي. د کرامت یو دغه ننداره درښیم. پخوا چې و دلته دا مانده پر دې ځای باندې و چې شاوخوا یې هغه کورونه وه، مګر دا اوبه داسې راتلې، دا اوبه دومره رالې چې دا کورونو ته یې ګرده پوس ولې، دا به تباهي جوړېدله، دا کورونه به ګرده وړل کېدله. تاسې وینئ چې دغه پاڼونه نړېدلي دي. خو د خدای پاک کړه وړه چې دی هغه جلا دي، د بنده د وس خبره نه ده. خدای پاک د دې مظلومانو او د دې افغان کډوالو خواست واورېدی. دا مانده چې دی دا خپله لار یې بېله کړله، هغه خواته پر پخم ځکه باندې د دوی مانده چې دی پوس ولې لاره وایستله او دا کورونه چې دي هغه د دغه څخه بچ سوله. دا دومره سیلاب رالی، اوبه هم تر هغه ځایه پورې وې کوم چې هغه دغه دي غارونه معلومیږي، دغه چې دی پوس ولې دا تر دې ځایه پورې اوبه بهېدلې، دا ټول علاقه اخیستې وه. مګر د خدای دې عظیم قدرت ته وګوره، دا ځای مځکه کړله، پورته یې کړله، اوبه یې هغه خواته واړولې، دا کورونه چې دي دا بچ پاته سوله. او دغه خبره بیا دا ده، د حیرانتیا خبره بیا دا ده چې دا اوبه د شپې رالي، بیا په دغه شپه باندې چې راغلي دي د ماښام د خوا څخه خلک بیده وه، بیا د هغه څخه دا بله ټوله ورځ وبهېدلې. یعنې خدای پاک پوس ولې دا خپل بندګان نه ازاروله، دوی ته کوم صدمه ونه رسېدله. دا مانده مخه چې ده پر روغه مځکه باندې ووتله، دا خوا چې دی پوس ولې ورته پوله سوله، دا خلک خدای بچاو کړل. نو بې له شکه چې خدای پاک هم پناه کوونکی دی، هم رزق ورکوونکی دی، هم غفار دی، هم کار دی.